مایکان د سنو شیر لایف سترګا پستر ګرالو د اسب جرنل سٹور موږ د کور لیفور د ولادت خل ولا تاریخ چې کوم نه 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 ولا سم تاریخ ده کنه احمد اشری وریا ستاره تاریخ ده نن ستاره چار 2021 د احمد جرنل سٹور کې سترګا پستر ګرالو په لټم کې موش مدد دکان نه جاګه تر کو دینه مزید تمام کے پروگرام مجھے کہ واسطے احمد دکان نہ رالو نہ مجھے کر لی فور دکان دے آصف جرنل سٹور و احمد پہ کے ویلاڑ دے احمد چے سو پی جانے بس ٹول ہوتا رہا سی وہ پوش و مر گری چی کم دی بار مل کی وہ پوش و احمد وتا ٹول مسافر ہوتا اور بران پہ کے شکی جی نن بیام کی جی خیر اسا موسم مشهد ادا اسی موسم پا کار در روشه دنی یا خیلی باشی جنگ در گرده نیم بزا در یا سب جانر سٹور در آجه کم مینوال بی و ما که در تواز بل گلشن تا میرسم آده گلشن دوکان هم ده و سلندر هم لگی دی محمود ده و سپور ده گور پوش تا سه بعد تیم که ده خبر آو که جی کل ارتا نچاب که بس داد کلی مسکتانه ده داد گلشن دکان ده چکم وینه تاسه وزی کارلی خور نه ما مسکتان ده کرا آوات امجی پدر تیم که داله کان اومی و گف شپ اومی و شد زبردست و بس داد گلشن خان جرنل سٹور ده پدر تیم که گلشن نواز ام ده موجه شداد مرگره ده تاریک داده او محمود د ناستي او طارق دغه د دې دغه پېکشتر دی رونه د څنګه چا به نه چې نصیب کې مو راو شي کنه څنګه مو پېکشه واه پېکش د پېکې چې نه یې کله ته ځه هغه نه کوم پېکش کې نور چې څه خبره کې کا او سپور راو ره سړی چې پېکش رونه لو ګیلا شي کوه څنګه پېکشتر دی رونه لو نه نه سپور ته مو خبر او کا نه جمعات مورون کړه ده کنه کوم یو بل روان ده کوم دیگه بزه که روان ده سکول سارسا ده کوم جو ماته نه معلوم که ده کسا ده نه دو تا ده چه کوم ده که تازه ده نالو سا جامع که ده جو ماته شو شاجی ده من برس پی محمد علی داره ده او ترک ده تا ورطا سه ترک ده ترک ده روزانه شاخ وستا تیریجی او خیر سه سلوره ماتیرش په پینده مران است ا د محمود دو سپور هر وخت یې نه پښتنه کوي چې مشران سي دي نه مشران نه تنن یک گلشن نواز په دکان کې انشاءالله جرم د پاس رو لستر کا پستر کا وو جو گلشن تا خو کرے سری خانه ولا ډیر پیجن جا گلشن دکان سر وو وو جی مې گلشن دکان دار په ګرانه شتا او کنه گلشن یا ګرانه بس ټیم ډیر ګرانه لږ نه کړه ډیر ګرانه واګه غریبانان حالتی چې دلته ده خو دلته هم شاوته بده او که سابیان پټ شي وی دي کار سا دا په دې نه ونی اس که سابیان نشتا بالکل قبول کیا تیتی آورا پوش شد گیری حال دلو دیده او دای پیکش خبره ده ده بدب خبره چیزی نه نه ده ریکارڈنگ ده بیا بودر لاغه تای ورولم یوتیوب تا بی ورولم نو پایی که موش ده کدی نوم پکی راسی کنه تازه موش مشرانه بار آغا نوسته و لک نوسته آغا نو ریکارڈنگ آغا نه ده آگه خود 12,000 مرگوم ده پا 4,000 خرس کرده من نواز ده دا 8,000 جوړا ویل کې 12,000 مو چې 12,000 ویل او مول مو چې 12,000 ویل بعد دا مې د لاس اوتې جبې کې خرڅ جوړا او ټول د نه ارشد رسې ویلار درشه د څنګه تر بروش دی ته په دل دې روې میاشته خر خریات کلی دې یې سم ته ګډه نشته ده وکی مې تر په سې پور دی مې مو دې دی هغه دې سره د نور سمو سفرون دی سفر دی ټول د خپل په خپل هغه باندې په ټکو ټول سوتی ته دې نور کړی او کی امين مو دې تر په ټول تا ورونو کان دې وایو دې سمو دې ټول تا
او ټول مسافر ته ارشد دې طرف السلام او دعا قبول کړه او دا شپې دراو وتم صرف دې محمود دې او سپور دې طرف ته السلام علیکم چاګه ما ته وچ دا ما ته دا چاپ قدر سره بس دا نورم راو وته اوسه خیر سم مخلوق په دا وندې راوځي سرنګ نصرہ شي السلام علیکم بس راو وته مې پرې چې پر تیرې کې مونږ او دا مې دلبر دې او مینوالو تاسو ډېر پښتنه کې ماشاءالله شخصیت مان دی الحمدلله لاله ژوند دې سوتی دلبر دا ریکارډ لیکلانو سړي خانه ولا دې ګور ډېر یادې چې دلبر څه شو دا دلبر دې سلامونه او هغه ورته کې بند کرے دے پورے بند کرے دے بس کجے کے بخیر سا نور پروگرام کے گلشن تو سے ہوتے دے ملے سے پروگرام جوڑ کو عبدالرحمن سی مہربانی بس خاتمہ کر اسپیشل عبدالرحمن تو ریاستہ جاسم تسے اقبال دیوینی ٹول ہوتا سلام بس وہ رسی تھی بالکل شمین دے مارکیٹ تھا اور شمین دے لال بچوا دے مارکیٹ سے وہ بتائیے کہ مجھے کوٹلی کھوڑ دے وہ بدلش پاس لو کی وہ بدلے چل بھی بعد ٹائم کی دکان نے کھلا بھی بعد ٹائم کے بند بھی السلام علیکم اور بس دو سنگی ٹھیک ٹھاک اور بس دو اور بس شمو لا تو شاہ اور دادا پتہ لبی خان دکان نے بے فکر ہوں ٹول ہوتا سلام راسی ٹول ہوتا سلام راسی چل صحیح رہے گا خلم چھ بس دو مجھے آخری اختتام رول ہو بس خوشحال بہت وہ سے لر بت اور بس دن بعد وہ بل پروگرام روسم اور بس دو میں صرف دیکھ کے لیے وزٹ ہو